بسم الله الرحمن الرحیم کالنور والسرور. دا کال آغازم دے دا محرم و خبر دا نور و دا سرور دا دے مقصد دا شو چی انشاءاللہ دا کال بزمن دا خیر کالنور والسرور لکا نور و سرور. پدے مانے پرون یو سوالو چه معرف علم دے او مثال ذکر شو دا معلوم ذکر نور او سرور خو علمین ندی معلومین دی. دا غینا منگا سکو دو جواب. اول جواب تدا کو چکن نوری و سروری نور او سرور دا کاف دوارو زینو کی تمثیلیہ نہ دے بلکہ تنظیریہ دے. تمثیلیہ نہ دے بلکہ سدے نور زان لنظیر دے او سرور زان لنظیر. نورم نظیر دے او سرورم سدے. دا دوارا مثالین دی که دا دوارا نظیرین دی. او نظیر دا شیدی تاوی چی ایراد الجوزی لإیزاح الکلی بحیث لا یکون هو من افراده چی دے دا افرادو ننی. نور و سرور سر وضاحت قرآن اگر که دا افرادو دا علم ننی. او مثال دیتا و چی ایراد دا جزی دا وضاحت دا کلی چی دے ای دا افرادو نا اگر سی شید مثال دا کاف تنظیریہ دے که تمثیلیہ دے. تنظیریہ دے. دا دوارا مثالین دی که نظیرین دی. جواب دوائم جواب وجہ سے اصل کے دلتا مضاف مقدر دے. کالنوری والسرور کعلم النوری وکعلم السرور. کعلم النور وکعلم السرور. علم نور بھی علم دے کنا علم السرور ہم سشے دے. لدا کافی تنظیریہ شو کا تمثیلیہ تمثیلیہ دے. مثال شو و مضاف و مقدم شی. اول که نظیر کن و مضاف تقدیر تا ضرورت نشتے. او که بیا مضاف تسی شی دے. درائم جواب اصل کې دا نور او سرور وای دا علم مثال نه دی. دا د بدیهی مثال نه دی. علم اجلا د بدیهیات نه دی. لکه نور او سرور. نور او سرور د بدیهیات نه دی. نور او سرور د چا نه دی. خدا خبره ځکه صحیح ده چې خبره په علم کې روانه ده او مثالونه د چا پیش کړي دی بدیهی. څنګه خبره په کوم ځای کې روانه ده؟ ٹھیک شو. علماء کرام وی چې دا نور او سرور دا اصل کې دلته کې او قیاس سیشه ها کدا کاف تمثيل د پارشي. دا کاف ته چا د پارشي؟ د تمثيل د پارشي. نو دلته یو قیاس دی او دا د هغه دلیل دی. دا د هغه سیشه دی دلیل دی. دا مقدم دلیل دی. هغه داره لو کان علم النور و علم السرور کچرتشی لو کان علم النور و علم السرور بدیهین که علم النور و علم السرور سی شیشی تو لو کان شی علم النور و علم السرور کچرتشی علم النور و علم السرور بدیهین نو لکان مطلق العلم بدیهین نو بیا با مطلق علم سی شی تو کچرتشی علم النور و علم السرور نو مطلقان بیا بشی مطلق علم آبم سی شیشی مقدم حق تعلیق مخ کی خبر سیدہ ذکا علم النور و علم السرور آغا خاصین دی. مطلق علم عام دے. مطلق علم سی شے دے عام دے.
مطلق علم عام دے نو خاص چی بدیہی نو عام بهم بدیہی خاص سی بدیہی نو عام بهم سی بالکل بل طرف تراتاو شیما کتاب نا بل رنگ راتاوی مخان دار زندگی آخری تجربہ دا بس کچرتا علم خاص بدیہی ری علم عام بم بیاسی ذکا بداحت تا خاص مستلزم کی گی بداحت تا عام لارا بداحت تا خاص پدے بانی او سوال لے وہی خاص نہ مستلزم کی گی عام لارا نو بداحت تا خاص پسنگ مستلزم شی عام لارا سنگا خاص علم مستلزم کیږي عام لره چې دا عام د ذاتی او د متصور تفصیلا شي بیا ټیک ده خاص مستلزم کیږي عام لره خو چې د سی نه نو خاص د مستلزم کیږي عام لره نو بداحت ته خاص د څنګه مستلزم شي بداحت ته عام لره هو خاص مستلزم کیږي عام لره بداحت ته خاص مستلزم بداحت نو شارح وی ماتن وی زما دا پارا ولیا زولی زما دا پارا طریقت ذوقیہ یو طریقہ ذوقیہ دا لیکن دا خلقو نیاریگا لا یرخص لیکن خوف دا مجادلین لا یرخص یعنی یہاں پر ایک طریقہ ذوقیہ ہے دل میں لیکن وہ کہہ نہیں سکتا لوگوں سے ڈر رہا ہوں مجادلین سے ڈرتا ہوں ماتن ہوئی نو قاضی مبارک کوئی ذرا آگے وضاحت پزو کمزدے یری گزو ہونے یارے گا چه دلتا ذکر دا خاص او دا عام دی او مراد تینا مطلق او مقید ذکر دا مراد تینا نو ٹک تا چه بداحت تا خاص نا مستلزم کی گی بداحت تا عام لرا خو بداحت تا مقید مستلزم کی گی بداحت تا مطلق لرا بداحت تا مقید مستلزم کی گی بداحت تا فرق پا مابین دا عام و دا مطلق کے فرقو نہیں کنا دا کم دے کے گرزے کی ویلے کی مال فرق دا مطلق او دا عام منز کے سا فرق دے ویدی کی دیر فرقو نہیں دی خو یو فرق دا دے چه مطلق جزی ذاتی پا مقید کی سنگا او پا وجود ممتازہ سر پروتی پا مقید کی او مقید ہمیشہ ملحوظی تفصیلا نا ہمیشہ ملحوظی تفصیلا تو ہے مطلق دے جزی ذاتی بھئی او عام کل ذاتی لکا حیوان دے انسان دا پارا او کل عزی لکا ماشیون دے انسان دا پارا او مطلق دے مدد وجود ممتازہ کی پروتی لکا گورا حیوانی ناطق دا مقید دے او پکی حیوان سے دے مطلق نو دے وجود ممتازہ سر پروت دے پا مقید کی او عام پا وجود ممتازہ نہیں پروت لکا انسان حیوان عام دے نو تا تا اخکاری چکم جے کے دے حیوان وجود ممتازہ سر خونه دے پروت کنا خو پا انسان کے دے وجود ممتازہ سر ندے در مدارہ چه مقید ملحوظ تفصیلا لکا حیوانی ناطقا ملحوظ ذکا مقید وی دیتا چه جز مع القید جز مع القید جز مع القید نو دے تفصیلا لی او بخلاف دا چانا دا خاص نچ دے کلا متصور تفصیلا لی او کل سوی اجمالا بخبر پوش وی دی دے پر خو الحمدللہ مسئلہ وش نو حاصل دا کلام دارا ہوا ماوران دی دا سبق ہوئی چی نور و سرور خو معلومین دی علمین ندی نو میدا کافی تنزیریہ دی یا دا کاف دی مثال دا پارا دی مضاف مقدر دی یا دا را بدیہی مثالون دی نو خبر ختم شباب مثالون شی ولی ماوی دا خبر درست ندا میں ارباب علم وی چی دا نور و سرور مضاف پا کی تصر دا کاف چی مثال دا پارا دی
نو اصل کې دا دلیل دلته کې یو قیاس ته دا دغه دلیل دی که علم الخاص بدیهی نو علم العام بم سی بدیهی علم الخاص کو بدیهی دی که علم النور و که علم السرور که علم النور که علم النور و که علم السرور دا خو بدیهی دی دا خو سره اوس بهم په دې باندې یو سوال لې هغه دار چې خاص نه مستلزم کیږي عام لره نو بداحت ته خاص پسنګ مستلزم شي بداحت ته عام لره ماتن و یو طریقې ذوقیه زلرما لیکن د خلکو نه یاریږم نو قاضی مبارک کو هغه طریقې ذوقیه دا کېدلی شي چې ذکر د خاصه عام دي مراد ته مقید مطلق مقید دی او ټیک ته چې بداحت ته مقید مستلزم کیږي بداحت ته چالره نعم تنقیح حقیقته عسیر جدا او تنقیح د حقیقت د تنقیح د حقیقت د علم عسیر جدا ډیر مشکل له سو قربانی کویږي نه تنقیح د حقیقت مشکل ده تنقیح د چا د حقیقت ډیر اسی شی ده مشکل تنقیح د حقیقت هم مشکل غرض د علامه موصوف د دې عبارت نه د پر سوال غرض د علامه موصوف د دې عبارت نه د پر چاره سوال دار چې تو علم بدیهی دی او من اجل البدیهیات علم سره بدیهی او من اجل الشعر بدیهی علم بدیهی دی او من اجل الشعر بدیهی څه بندای نه ګورم علم بدیهی دی من